السلام عليكم. وعليكم السلام غالي. كيف حالك؟ شاسر برا برا سروي سوق وشا تنقول يا سيدي. يا خالي صبد الله يا ما اكور ودانا منا داغي تليفونو وي بچي دي پاشوي دي كتابونا ارور كويدن مي داغه تا نوي جوړي عالم او وغه گيس نش ما خالي صبد الله يا ما ما والله ما دونه خو زمون تنخان نشه سونه جستا فرمايشونه دي متبر خان زما د اوخ کې وعده دي او خبره دو مین دیانی دی دو نکریزی دی دنگ دنگ نی آو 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 فضولیات چه خلق کئی را کئی ما تخز اوی چه دابا تکه بیا دو روڑیانی دی یو دا غی یو دا زنده وی دابم تکه خوی سلور جوڑی برا تکه خوالا بله او دی دا جایده تا گوره وی بیند باجه با برالا تکه غی دا پاره دو دا دا بیند باجو وقت دی دو خانجی بس دانم رس خوزم دا سرا گوله شم شکر دی اتا دا خوبه دا چیزا خاندانی بیند باجو وله اما او دا بیند باجه دی پا ما شد دیر مهربانی متبر خانم اصل که زرا غلی ما یو بلی خبر سکر خانجی دا سٹریٹ کرائم ندی دا شکا مکا چکی کنا دا دی فائل میں لگ پا کار ٹھیک دا خان جی زب تاسو آفیس تا دردم کنن جی بیغم لکی دل زم قسمت کے کم دی اس کور کے سودا پا کار دا چاگر ریور راشی کنا چی سودا والا والم چی کور تے ورس ٹھیک دا جی دیر خدا تاسو بالکل فکر مکوی خدا متبر خانم زدن ورزم او چی آغا بین بازی دی نئیر نشی پوشت کنن زخمه یو گرمه گرمه کامره سرس که جی نه بس لویشی اللہ دی دینا زیاد مبادنگا و اللہ دی خوشحال سرس خانجی یو خبر در لکو مجی که خفاکی یه نا نو داس خبرم که چه در خبگانی سید مامی جی یا بین باجو والا اگه بچه تاسو کول را دی کم گاڑی گی کنا گاڑی والا کرایی راکی بزور بیغمه شگی سم رخخ کارکی دی دی نمخ نمخ او سمرا بد کارم شد پدا یو خبره چه تا دا کارم نشکوله مونگ دا پارا منا تا با دا نو خلکو سا کارم های؟ عجی بسرده دی؟ دا زمونگ خانم عجی بسرده دی وی؟ نوم دیس مر خان دی او آخ هلو کپه مر گئی ہاں کیوں تو رہی ہیں تب تیرے نے پتہ نہیں میں ٹیلی فون کرنا تو تھے دالوں کو پائیں تڑکی مار دیں گی کیڑی شئی نہ تڑکا لائے اللہ فون نہ تیاد رکھنا ہوئی سب کے تھی ہوئی ہیں حال ہے نہیں چھا دے جو قیمہ بھی او زہرے میں آن دایا کنا ایک پاک قیمہ کیوں جو تو ایک دھرنے ختم کر چھوڑی پاک قیمہ آفری نے دینے دے یا کیوں شارے والی نے روٹی کی تھی ہے ککے حالہ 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 میں نے مہو دیکھ دتا کی تھی حالہ تو سب کے دیو ایک دواواں کا نہ ہوڑی ہے دواواں کہنی ہے تو کامیاب را سے ہاو ہاو بلکل بیغام را تو انہ گلا کولو نیم کو ہاتھی کو جڑیا کا نہ کھر کے وانو سا آخو جامڑا گھت دے نہیں جامڑا بس بان دی را منی بس خفا کرنی ہر غلط پیسے نہ گھنی ہر غلط پیسے نہ گھنی وی پیسے تیرا ہوا تو دوئی گل نہیں کر دی تی موبائل سنیچنگ گی روستے آو جی زیم تا نم محمد عارف تے آو جی او دا پلار نم جاندات شا ارے کا تعلیم دکڑی آو جی سمرے سبق دی میلے ما جی ماسٹر کڑے دے دا ماسٹر نا پسم تا دا سی کرو نا گئی یار جی پدی اکلا زا حسم نشم ویلے تب عرصہ ہوئے چی کل پتا زور راشی دارا تو ہوئے چی دا موبائلو نا تعداد دے خولے دے چی ترو سا پورے سمرا کسانو نا دے موبائلو نا پس نیچی گانگش دی گوری سر ما خود را توویل کنا چی پدی اکلا زا حسم ویل نا گوارم پدی سیدہ زما خبر برابر شو مخ بٹوا مخ بٹوا مخ دے مخ کا رکھا کنا مخ بٹوا مخ دے دیکھو گورا کیمری سا کیمری تو گورا لگ لکار دے دیر خکڑ دے چھ مخم پٹے گورا بچی
خطالی میافته ام دې کړې دا غلط کارونه مکوا تلک سوچو کا چې کله ستا په انډ گاوند کې ستا په فیملی کې ستا په دوستانو کې ستا د یونیورسيټي ملګرو کې دا خبره رسی چې ته موبایل سنیچینګ کې ګیر شوې څومره د شرم او څومره بد خبره ده مشران به دې سوې مور پلار به دې سوې هغه به تا سره غوره امیدونه تړلي تعلیم در باندې کړې ته څنګه خبره چې تا فیسونه ستا خرچې د کمې پوره کړې او ته موبایل سنیچینګ کې یار ته خپل پرسنلټي ته وګوره ته خپل دې خ خسته چې کم دې دا پیدار او ډریس او شکل ته دې وګوره او ته دا کار کوې یار لږ سوچ پیو کا دا تا د پاره به پیغور هم جوړ شي او که د ریکارډ خراب شو پولیس ریکارډ دې خراب شو سبا درته سرکاري نوکری هم نه ملوېږي ګورې د خدای ظالمه په خپل ځان باندې رحم وکړه په خپل خاندان په خپل مشرانو باندې لږ زړه خوب کا لکته وی چې زه به روزګار یم نو ته چې به روزګار یې نو ته بس شوکا کې خلاکه دا کاغول زه شرمېګ نه حرام خورې ته خبرې چې استاد لاسا ټول علاقہ به سکون لا ټول خلک مور او پلار پریشان دي چې زه مې ویم والو راویم غورزولو تما چم پیروخ کا پاس خو تاسو اوله مړه کویم نو دا ولې داسې کوي ولې خان دې زه نه مې معاف کا بیا به نه کوم خان تا معاف کوم ها تا څوک معاف کړی دی ها تا ته به سمره لکانو سمره خلکو سپینګری درته به زاریانې کړی چې بچې ما معاف کا اے لالا ما معاف کا دې موبایل کې زما د حيات تصویرونه دي د کور والا مې دي د ماشومان دي تا په چلته رحم کړې دي تا چلته داسې کړې دي خو بس فلغه او ماغه حرام او ماغه شوکا مړه نو زه خو هم کنه چې دا ځل خو په خپل ټوپک را واخلم یا په دا ځانولم او یا په ستاسو غوندې خلک ولم چې دا معاشره ده نه سبا شي خانجي ما څوک وژلي دي خدا خلکو نه صرف موبایل یې اخیستې انجی دا ځلې مې پرېږدی ویم چې درته ګورم که نه نو وینم یې جوش کوي جوش خو افسوس چې زه قانون په خپل لاس کې نه شم اخیستی قانون قانون دی خانجی ما ماسټر کړی دی مور او پلار راباندې په غریبۍ کې تعلیم کړی دی خو څوک یمه خانجی نو راته کار روزګار ملاوېږي نه مې څوک په نوکرۍ کې اخلي ته کور د رزق د پاره خو به مې څوک کول کنه خانجي داسې ډېر خلک تعلیم یافته بېروزګاره ګرځي نو هغې دې څه کوي هغې دې شوکه کوي هغې دې موبایلونه اخلي د خلکو نه هغې دې حرام خوري د خدای نیکبخته ځوان زلمی لا بچی پر رزق حلال وګټه په خپلو مټو وګټه مور او پلار ته حلال رزق وګټه حرام نه دا حرام دی قبر لبه نه ځي الله ته به څه جواب ورکړي چې زه غلیمه ما چې موبایلونه خلکو نه شو کول یا مې اخلاق وله خانجي نو خو را سره پیسې شته او نه مې څوک شفارس ده تاسو راته لار وښیي که نه خانجي داسې څه کار وکړه بچی خواست درته کومه چې ستا مور او پلار په تا فخر وکړي چې سبا چاته وایي چې دا زما زوی دی اوس به چاته څه وایي چې دا غل دی خانجي بس دې ځلې مې معاف کا ستا خبرو خو سره خو زما سترګې وغړې دي او خانجي یو کس به درته په ګوته کوم کوم چې ما سره په دې حرامو کارو کې ککړ دي شاباش بچی دغسې ته سرکاري ګواه جوړ شه او دا ټول غله ماته په ګوته کړه نو بچی زستا زمانت کوم زه د خوالی چې ته یو ښه بچی بد نه یې آفرین